بسم الله الرحمن الرحیم. عنوان دی د الله د وجود ثبوت په ساینسي حقایقو سره. د الله د وجود لوی ثبوت د الله کتاب دی، ځکه چې 1400 کاله مخکې په قرآن کې د کائناتو په باره کې د داسې معلوماتو ذکر کول کوم چې د 20مې پېړۍ نه مخکې په ټوله دنیا کې د ساینس په شمول هیڅ چاته هم معلوم نه وو. نو دا د دې ثبوت دی چې دا معلومات په قرآن کې د کائناتو د خالق او کریټر د خوا نه دی. په قرآن کې د 1000 نه زیات آیاتونه د ساینسي حقایقو په باره کې دي، چې یو څو یې د مثال په توګه دلته ذکر کوو. اول، ساینس په 20مې پېړۍ کې ډسکور یا کشف کړه چې یونیورس یا کائنات په داسې یو حالت کې چې هیڅ شی هم موجود نه و د یو سنګل پاینټ د انفجار یا ایکسپلوژن نه منځته راغلي دي، چې بیگ بینګ یا لوی انفجار ورته وایي. او زمان او مکان، ماده او انرژي یا ټایم سپیس مټر او انرژي د بیگ بینګ نه وروسته منځته راغلي دي. یعنی ځمکه او اسمانونه په دې سنګل پاینټ کې یو ځای نښتي وو او د بیگ بینګ یا لوی انفجار په واسطه بیل شو او کائنات منځته راغله. یو ډیره مهمه نقطه یا پاینټ چې دلته دی هغه دا دی چې ساینس خبره د سنګل پاینټ نه شروع کړې ده، ځکه چې ساینس تر اوسه دا نه ده ثابته کړې چې آیا دا سنګل پاینټ څنګه منځته راغلی دی او یا د دې سنګل پاینټ نه مخکې څه وو. نو په دې خاطر په خپله ساینس په دې باره کې بالکل خاموش دی، خو صرف ځینې ساینسدانان په غیر د کوم ثبوت او دلیل نه وایي چې دا سنګل پاینټ په خپله او بای چانس د هیڅ یا نش نه منځته راغلی دی. یعنی د کوم شي نه چې کائنات منځته راغلي دي تر اوسه پورې د هغې په باره کې ساینس معلومات نه لري. نو راځو اوس په دې باره کې 1400 کاله مخکې د قرآن کریم معلومات ګورو. قرآن کریم د سورة الانبیاء په 10 نمبر آیات کې فرمایي: اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما. آیا کافران نه پوهیږي چې اسمانونه او ځمکه سره یو ځای نښتي وو، نو موږ سره بیل کړل. مخکې ذکر شو چې د اولنۍ کتلې یا سنګل پاینټ د منځته راتلو او پیدا کېدو په باره کې ساینس تر اوسه پورې معلومات نه لري، خو د دې سوال جواب او معلومات په قرآن کې شته دی. قرآن کریم د سورة الانعام په 101 نمبر آیات کې فرمایي: بدیع السماوات والارض. الله تعالی د ځمکې او اسمانونو خالق او کریټر دی. یعنی دا اولنی سنګل پاینټ یا اولنی کتله یا اولنی شی چې ځمکه او اسمانونه پکې یو ځای نښتي وو، دا الله تعالی پیدا کړی وو او ځمکه او اسمانونه ترې الله جوړ کړي دي. او دا هر څه په خپله نه دي شوي، بلکې د خالق د کنټرول لاندې شوي دي، ځکه چې چاودنه یا ایکسپلوژن یا دماکه
دا خو آبادي منځته نه راوړي بلکې ګډوډي منځته راوړي. دویم، ساینس اوس دا ثابته کړه چې هر ژوندی شی د اوبو نه پیدا شوی دی، کوم چې د بیولوژي قانون هم دی. خو قرآن 1400 کاله مخکې د سورة الانبیاء په 13 نمبر آیات کې فرمایي: وجعلنا من الماء كل شيء حي، او مونږ هر ژوندی شی د اوبو نه پیدا کړی دی. دریم، ساینس په 1929 کال کې ډسکور یا کشف کړه چې کائنات یا یونیورس لویږي. خو قرآن کریم 1400 کاله مخکې د الذاریات د سورت په 40 نمبر آیات کې فرمایي: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، او یونیورس یا کائنات مونږ په خپل قدرت سره جوړ کړي دي او مونږ خامخا د کائناتو پراخونکي او لویونکي یو، یعنی کائنات په دوامدار ډول لویږي. څلورم، ساینس په دې وروستیو وختو کې ډسکور یا کشف کړه چې اټموسفیر د ځمکې نه ګرد چاپیره لکه د یو پوښ یا چت غوندې تاو شوی دی او ځمکه د آسماني آفتونو نه ساتي. مثلا د سپیس نه ډېرې زیاتې تیږې او خطرناکې شعاعګانې یا راډیشن چې د ځمکې خواته راځي، اټموسفیر یې ځمکې ته نه راپرېږدي مخکې د دې نه چې تیږې ځمکې ته راورسیږي، سوځوي یې او خطرناکې شعاعګانې بیرته سپیس ته شړي. خو ضروري شعاعګانې اول فلټروي او بیا یې ځمکې ته رالیږي. خو قرآن 1400 کاله پخوا د سورة الانبیاء په 32 نمبر آیات کې فرمایي: وجعلنا السماء سقفا محفوظا، او اسمان مونږ محفوظ چت ګرځولی دی. همدارنګه د اټموسفیر یو بل صفت چې ساینس اوس کشف کړی دی هغه دا دی چې بیرته ګرځول یا لیږل او یا ریټرن کول کوي. کله چې اوبه د بخار په شکل د اسمان خواته پورته کیږي نو اټموسفیر یې سپیس ته نه پرېږدي او د باران په شکل یې بیرته ځمکې ته رالیږي. کله چې راډیوي امواج د ځمکې نه براډکاسټ کیږي، اټموسفیر یې بیرته راګرځوي او د ځمکې مختلفو برخو ته یې لیږي. همدارنګه هغه راډیو اکټیو ذرات او خطرناکې شعاعګانې چې د سپیس نه ځمکې خواته راځي، اټموسفیر یې بیرته ګرځوي او سپیس ته یې واپس لیږي. د اسمان د دې صفت په باره کې قرآن د سورة طارق په 11 نمبر آیات کې فرمایي: والسماء ذات الرجع، قسم دی په بیرته ګرځونکي اسمان. پنځم، ساینس په دې وروستیو وختو کې ثابته کړې چې اوسپنه د ځمکې پیداوار نه دی او د سپیس نه ځمکې ته راغلې ده، ځکه چې د اوسپنې د جوړولو دپاره 200 میلیونه حرارت یا ټمپریچر پکار دی، کوم چې یوازې په ډیرو غټو ستورو کې شته دی. نو د غټو ستورو نه سپیس ته او د سپیس نه ځمکې ته راغلې ده. قرآن د سورة الحدید په 15 نمبر آیات کې فرمایي:
وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس او اوسپنه مونږ را لیږلې ده چې په دې کې ډیر قوت او طاقت دی او فایدې او ګټې دي د خلکو دپاره. شپږم، ساینس په 19مه پیړۍ کې ثابته کړه چې فنګر پرنټ د انسان د ټولو نه قوي ایډي ده، خو قرآن کریم 1400 کاله مخکې د القیامه د سورت په 3 او 4 نمبر آیاتونو کې فرمایي: ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامه بلا قادرین علی ان نسوی بنانه. آیا انسان ګمان کوي چې مونږ به د هغه هډوکي راجمع نه کړی شو؟ ولې نه؟ ضرور به یې راجمع کړو. مونږ خو په دې هم قادر یو چې د ګوتو سرونه یې هم بیرته برابر کړو. یعنی کوم خطونه چې د ګوتو په سرونو کې د فنګر پرنټ دپاره په دنیا کې دي، نو کله چې انسان د قبر نه راجګیږي، په همدې قسم خطونه به الله د انسان د ګوتو په سرونو کې بیرته جوړ او برابر کړي او د همدې ایډي سره به د حشر میدان ته ځي. وم، پخوا ساینسدانانو فکر کولو چې لمر بې حرکته او ساکن دی او ځمکه ګرځي، خو د 20مې پیړۍ په آخر کې ساینس ثابته کړه چې لمر هم ګرځي او حرکت لري. یو حرکت د خپل محور یا اکسس په خوا او شا دی چې په 20 ورځو کې یو دوران پوره کوي. د دې حرکت په باره کې قرآن کریم 1400 کاله مخکې د سورة الانبیاء په 33 نمبر آیات کې فرمایي: وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. او الله هغه دی چې شپه او ورځ او لمر او سپوږمۍ پیدا کړي دي، ټول په خپل خپل مدار کې ګرځي. یعنی لمر او نور ستوري او سیارې ټول په خپل خپل اوربټ یا مدار کې ګرځي. همدارنګه د لمر د یو بل حرکت په باره کې ساینس وایي چې لمر سره د خپلو ټولو سیارو یا پلانټس د سټار ویګا خواته د 120,000 کیلومتره په یو ساعت کې سرعت یا سپیډ سره روان دی، چې د دې حرکت په باره کې هم قرآن کریم د سورت یاسین په 38 نمبر آیات کې فرمایي: والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم. او لمر د خپل ټاکلي ځای خواته ځي، دغه اندازه ده د ښه غالب، قوي، ښه دانه. اتم، ساینس اوس دا معلومه کړي چې 2 مختلف بحرونه چې د یو اوبه خوږې او د بل تروې وي، کله چې یو ځای کیږي نو د دې دواړو په منځ کې داسې پرده موجوده ده چې په سترګو نه ښکاري او دا دواړه بحرونه مکس یا ګډېدو ته نه پرېږدي. قرآن 1400 کاله پخوا په دې باره کې د سورة الرحمن په 19 او 20 نمبر آیاتونو کې فرمایي: مرج البحرین یلتقیان بینهما برزخ لا یبغیان.
هغه دوه بحرونه خوشي کړل چې سره یو ځای شي، بیا هم د هغوی ترمنځ یوه پرده حایله ده چې هغوی ترېنه تیری نه کوي، یعنې یو د بل سره نه ګډیږي. همدارنګه قرآن د ماډرن امبریالوژي په باره کې، د غرونو په باره کې چې د ځمکې میخونه دي او ځمکه د خوځېدو نه ساتي، همدارنګه د سپیس یا فضا او د ژورو بحرونو د تیارو په باره کې، او همدارنګه د کائناتو په باره کې د نورو ډیرو زیاتو ساینسي حقایقو په باره کې 1400 کاله مخکې داسې معلومات ورکوي کوم چې د 20مې پیړۍ نه مخکې ساینس کشف یا ډسکور کړي نه وو. نو که اوس هم څوک د الله او د الله د کتاب قرآن کریم په باره کې شک لري، نو بې نتیجې او بې فایدې بحثونو ته ضرورت نشته. دغه تقریر دې څو ځله واوري، ځان دې پې پوه کړي او بیا دې د خپل عقل او وجدان نه پوښتنه وکړي چې آیا د دې ساینسي حقایقو بیانول 1400 کاله مخکې د انسان دپاره ممکن وو؟ معلومه خبره ده چې عقل او کامن سنس یې نه مني او نه یې قبلوي، او عقل صرف همدا یو جواب مني چې 1400 کاله مخکې دا معلومات صرف د کائناتو د خالق او کریټر دی چې د وحی په ذریعه په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نازل کړی دی. وما علینا الا البلاغ. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.